چې مستشان جذبه غواړي زلکی ولوله غواړي آه. مستشان جذبه غواړي زلکی ولوله غواړي او دې کلچر حالاتو ته ډال ورته سینه غواړي او دا هندوان هیڅ نه دي دا هندوان هیڅ نه دي توري شان وسله غواړي او وي خاوري بتری ویریږي خاوري بتری ویریږي زړه خلوص او خله غواړي او فتح کی بهیږي با فتح کی بهیږي با وی نشانو بغواړي او دی حکمرانانو لا خشن مدرسه غواړي او وی زین بے غیرت لا زین بے غیرت لا زین بے غیرت لا شنه چا بخ جوګه غواړي او وی زار عبدالحکیم نشم دا څه شیر لیک غواړي دی او د مودی زور زخم می بیا تازه شي د مودی زور زخم می بیا تازه شي او چې ستا په لوري می نظر پریوزي د یار بیلتون می زړګی داسې سیزي د یار بیلتون می زړګی داسې سیزي لکه چې مالګه په پرخر پریوزي مقام ته نه رسی تعالی ترغی شي مقام ته نه رسی تعالی ترغی شي او د قافلې نه چې رهبر پریوزي ډېر ښه دی ډېر ښه شعر ناچار لمنه د سپرلی نه پریږدم ناچار لمنه د سپرلی نه پریږدم او که د تنې نه مې په سر پرېوځي پښتو ادبي ټولنې د ملګرو ډېر زیاته شکریا ده کوم چې هغې ما له دعوه راکړه خو کوم ملګرو زما شاعري خو ستاسو نه لږه شان جدان ده او زما خو دغه لطیفې او مات بوټ شعرونه یا یو سپینګیره سړی د کوره خفه شو نو ډېر لرې چرته لاړ نو هغه کلیوالو ته یې ویل شعره زه د کوره خفه یم نو که زه مړ شوم ما به دلته خښوی ما به خپل کلي ته نه وړي ای کلیوالو سلام کړه چې مړه به دا یو میلمنه خو داسې کار به کوو چې نمبر وار به دلته ډوډۍ راوړو چا بوله ډوډۍ راوړه هغې بټې پر پخ کړي یو دوه میاشتې پس چې ساته کوسو کو ته یاره بابا ته خو ډېر وخت سړی تا ته به معلومات وي چې د پیرون څومره سیمه ګناه کړې وه داسې په دغه کې عذاب کې گرفتار دی هغه ورته وایي چېره ما ته خو نوره پته نه شوه دومره غټه ګناه هم نه وکړې خو صرف د یوه ګناه بیا کونه پیرون چې په خپله بیا چرګان خوړله په میلمنو بیا ټیپر زبردست ځان یې ورته مخکې بل یو کلي کې ماښام ماسخوتن شور ساشت نو هغه ښځې خپل خاوند ته ویره ته ورشه چې دا شور د څه دی چې هغه سړی ورغی تپوس وکړو نو خلک ورته ویي چې یاره د اوبو په دې ټینکۍ کې چا زهر اچولي وو موږ خو ته هغه اوبه توي که خو تاسو کورونو ته راشي څوک اوبه ونیسي نو هغه سړی چې څنګه کور ته راغی اخه زه ته په اوسو کوټه کې داسې چلو نه غسرې ورته وې سم دې چې بوس کو سم تاسو واه دې نه زه کوم تاسو زبردست اوسه به تاسو درې خپل سمات بوت شیرونه مې وای پلان کې نه هر شو ښکار د پاروزی پلان کې نه هر شو ښکار د پاروزی خوراک له هغه چرته به وسه ګړې یوسي او زمونږ د ملک مشرانو د قصې دي حق د غریب خپل کوټه پډړې یوسي او بازي بچیم د مور افتار حقونه یې کی خزه د مړه کوټه پډړې یوسي او چې کم ځای به د حیا او د غیرت کارونه کیږي رحیم ګل جوهر چا غزه تکړې یوسي نو
ډیر ډیر دا می پلمن د تومت دار ده ځان ته پچو ګور هندار ده زه لکه ادم د دې د پاره یم زه لکه ادم د دې د پاره یم دا لکه هوا زما د پاره زه یې هم د هر کار ایستیم زه یې هم د هر کار ایستیم ایستیم هم دا د هر کار کار ډیر خسته د هر کار ایستیم ایستیم هم دا د هر کار غر که هر څو لول دی باوجود د دې وګوره په سر باندې لا غر که هر څو لول دی باوجود د دې وګوره په سر باندې لا او زه چې په مئن یم هغه جنې زه چې په مئن یم هغه جنې او په پین درومو کې وسوار ده دا د محبت نشه مې نه پریږدي دا د محبت نشه مې نه پریږدي دا مې په اعصابو کې ساره غزل مطلب ده چې ما کله پریښی ده دا لاره دا کوڅه لګیا ما کله پریښی ده دا لاره دا کوڅه لګیا زما په خیال خاطر کې هم ناراضي خلاګیا دومره بیمینه به پښتو نه ده هغه لګیا چې ما به پریږدي د ژوندون په تور شپه لګیا زه در نه لاړم او ته شاته راځه لګیا زمونږ ترمنځ نه و دومره فاصله لګیا د مرګ او ژوند په کشمکش کې زه ساګانې اخلم او دې سړي راته نیولې ده کیمرا لګیا نور در لسه ثبوت زه در کړم د خپلې مینې ټوپک پتا سره و تلم به ځکه ګلاګیا در لسه ثبوت زه در کړم د خپلې مینې ټوپک پتا سره و تلم به ځکه ګلاګیا زه په قدم قدم پریوزم مشاله یاره څوک را پسې دي را کوي ښه حوصله لګیا نشته د دنیا کې د عزت پاګه نشته د دنیا کې د عزت نه زړونه واړه شو خالي د محبت نه قتل عام دی بې ګنا خلک قتلېږي ربه غواړم نجات د دې دهشت نه د محنت په ډال مې لرې تمبولې وار پار مې خطا کړی د غربت د محنت په ډال مې لرې تمبولې وار پار مې خطا کړی د غربت نه ډېر قانون تسلیم شوي غلامان دي چې تیر نه وي په خپل سر د بغاوت نه غزل به مچی د اوخ کورود می په ماخام گریوان ته ورسی د اوخ کورود می په ماخام گریوان ته ورسیږي شپه می شهرونه د سحر اذان ته ورسیږي د نبرتونو جنازې ک د وطن نوزی د مینې خون به د زړګي ارمان ته ورسیږي د نبرتونو جنازې ک د وطن نوزی د مینې خون به د زړګي ارمان ته ورسیږي د محبت رسی چې ونی سی ودار ته خيږي لکه منصور به په خندا ایمان ته ورسیږي د محبت رسی چې ونی سی ودار ته خيږي لکه منصور به په خندا ایمان ته ورسیږي او څوک چې غزا کوي د قام د پاره وینې شیندي په شهادت به د عبرت داستان ته ورسیږي څوک چې غزا کوي د قام د پاره وینې شیندي په شهادت به د عبرت داستان ته ورسیږي او پرنګینو باندې بس کوم د داسې سپرلی زاید سر جی جی پرنګینو باندې بس کوم د داسې سپرلی د ژوند مزه پکې اکثر خزان ته ورسیږي مختل حالات دې دالی چې دا به اقبال د ادب د افق ستوري جوړ شي دا به اقبال د ادب د افق ستوري جوړ شي د عقل پیس کړي غریب شادان ته ورسي هر ګرزم خو پتا باندې قربانی مو بچي استا په غم کې زه د بر سره دې پانې وډونه خو خورې کړم بچي غریبي ده او دا نه وایم چې نه کوم یخنی ده یا ګرمي ده او ستا غم کې لوګې تند تیروم مجبوری ده ته پروت بستر کې زه په نیمه شپه روان یم او بچي ستا په غم کې د بل چا سره دې قان یم په خپل نه هر ګرځم په پتا باندې قربان یم شپه ورځ ستا د پاره ای بچي مزدوری کړم کوټه کې د بل ناستې ما بیګار به لازمي کړم او کوټی نه می وباسي زکه خان لا چا پروسی کړم ساتم دې سختو نه پتا هر وخت مهربان يم په خپل نه هر ګرځم په پتا باندې قربان يم او بچي استا په غم کې زه د بل سره دې قان يم بچي مناسب نه دي چې پترخ کې دی ناول وي بچي مناسب نه دي چې پترخ کې دی ناول وي
او هنسپرین دی غوگونو که پلاس که موبایل وی گانی د انڈیا او اوری دانسون د کاجل وی نو ضرور وزا بچه پا غف پل و کلوس تو مانیم او بچی استا پا غم که زد بل سر دیقانیم پخ پل نهر گرزم پا پتا بانیم خپل پړونه په مقصد را کوي او د خپل واده په انتظار مستر کې وچې شوې کله به بچی زما قلم را کوي کما سلګوندی نه ځان سره او بار ما ګور نظر په لار نه ښه ورځ به وکړي د مور نه ځان سره سرګټو په ډبی بره لیکلي سرګټو په ډبی بره لیکلي بیماری د لوګي نه ځان سره لبا ټوله دی پولیس شي او لبا ټوله دی پولیس شي درته وایم وړو کې کار ګومین ځان سره عزیز وای د رقیب سره پېښو کلیار د ننګین ځان سره